بلبلان خو پته لوبه خوشالي کړی بلبلان خو پته لوبه خوشالي کړی خبر نه دي چې ډېر ګر په خزان راشي او هر خزان ته به حاجی جانا نه هر بهار پسې هر خزان پسې بهار راځي جانا نه دا ګلو باغ شو ته مالیار راشي ډېر ښه او د سپرلي موسم کې راشي فرحت جانا پرلی موسم کې راشي فرحت جانا تور اوربل کې د ګلونو خوند پیدا شي ډېر ښکلی ډېره مننه ډېره مهرباني ټول اورېدونکو ته تاسو ته سپیشل سلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام السلام علیکم ہلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام ارور میں سوک دکم زینا ولی خوجن خبر کوم دی زلا خبر سرنگ ارورا الله دې مال شو کړه چې څه جوړي وختونه ساتونه خدي بالکل کلاری دا موبایل باندې اواز دې کم راځي خاص تاسو غږم اوس ماته ډیر کم راځي سبراته پروگرام کې برا سره سره شریک ضروریا نو ډاکټر صاحب ډیر وخت پاس مو کالو نه لاو شو د چربت یو ځو بند وي ها شاد کلام دې چې په کاګم قدم د مرګ خولې تر اخته شي ها او به له خدای د ذات وحید تو پاتې نشي ها او څوک رسخت شو څوک راځي او څوک روان دی او بختور دې چې په عشق کې بندیوان دی بختور دې چې په عشق کې بندیوان دی او په قدم قدم کې وینم خفګان په قدم قدم کې وینم تاوان او په قدم قدم کې اورم اعلان په قدم قدم رژیږي سره ګلان او چې وینم ګرمې چې خفه شي او په قدم قدم د مرګ خولې ته راښکته شي او انسانان دي که مرغان دي که پیریان دي و بختور دي چه پیش که بندی وان دي دیخ کلی دیخ کلی و آمنا و آخری دین بنده ترازم اشان پا قدم قدم که او را موازونا او پا قدم قدم که بینا ما قبرونا او پا قدم قدم بلیج مشالونا و پا قدم قدم جنگر محالونا دا وکله هم هیچا ته پاتې نشي او په قدم قدم د مرګ خولې ته راښکته شي ډېر ښکلی ډېر ښکلی وایي خواجه لکه په ځمکه په اسمان دی او بختور دی چې په عشق کې بندي وایي عشق کې بندي وایي ډېره مننه وروره ډېر ښکلی کله ډېره مننه جی رانه وګورو کریم نور د کوه هیڅ ښکلی کلام او څنګه چې موږ تاسو ته چې داسې کلام چې هغه کې زموږ منوالو دغه ذهن هم یو طرف ته بوزي هغه یې بس سوچ فکر باندې مجبور کړي ډېره مننه ډېره مهرباني شپږ پنځه یو پنځه صفر نه درې زموږ کالینګ نمبر جی ګران خو ګوه کلیمن اوریدونکو یو ځل بیا پرام کې تاسو ته وایو هرکلی ستړي مې شي په خیر راغلی هغه ګواس په زمزمې تاسو ری دی فلم پوښی او خیاران کلا پروای خبر واخلما رنگ مشی تک زړ ډیر په هاي خبر واخلما پوښی او خیاران کلا پروای خبر واخلما او رنگ مشی تک زړ ډیر په هاي خبر واخلما ډیر توبې وباسم چې بیا به خبر نه اخلم ډیر توبې وباسم چې بیا به خبر نه اخلم ټول توبې مات کړم بیا خبر واخلما ته خبر پس باندې د کور مرور تله اخ دې خبر پس باندې د کور مرور تله نخ کاری مودي او شوي د چای خبر واخلمه
پوه شو خیاران کلا پروای خبر واخلم او رنگ مشی تک زر ډیر په هاي خبر واخلم. اوس مې د کوسی ماشومان هم را باندې پوه دي. اوس مې د کوسی ماشومان هم را باندې پوه دي. خواته را نږدې شي ډیر په غلای خبر واخلم. کله چې په کلي د جانان زه را تېرېږم کله چې په کلي د جانان زه را تېرېږم ژاړي مې زړګې خو په خندا یې خبر واخلم. او پوه شي هوښیاران که لا پروایې خبر واخلم رنګ مې شي تک زر ډیر په حیا خبر واخلم. ډیر یمه مجبور ساغر خټک د لیونی زړه نه ډیر یم مجبور ساغر خټک د لیونی زړه نه خامخا مجبور شم خامخا یې خبر واخلم. پوه شو خیاران که ډیر په غلا یې خبر واخلم رنګ مې شي تک زر ډیر په حیا یې خبر واخلم. ژوند کې خوشحالي راځي خفګان راځي کله شي سپرلی کله خزان راځي. دومره خرڅوه ما خپل راتلل په ما دلته ما ملنګ له باچاهان راځي. ای ژوند کې خوشحالي راځي خفګان راځي کله شي سپرلی کله خزان راځي. او دومره خرڅوه ما خپل راتلل په ما مړه دلته ما ملنګ له ملنګان راځي. خو په خوله مه وایه چې زه مزه ته خو په خوله مه وایه چې زه مزه غږ چې د تلو وکړي نو باران نازي. زه به د مرګې په خوب د یما زه به د مرګې په خوب د یما ماله چې پوښتنې له جانان نازي. ځان کړمه قابو ساغر خټک په دې او ژوند کې ازمایش په هر انسان راځي. ژوند کې خوشحالي راځي خفګان راځي کله شي سپرلی کله خزان راځي. جی ګران خوږو ښکلو مینهوالو اوریدونکو واقعي چې ژوند کې منډې ترډې خوشحالي خفګانونه سپرلي زموږ چې هر څومره ژوند دي او په هغه ژوند باندې مونږ نظر وزغلو هغه ژوند ته مونږ نظر کړو نو یقینا چې ډېر تکلیفونه ډېر غمونه زموږ ژوند ته راځي. ډېر تکلیفونه ډېر غمونه زموږ په ژوند کې تیر شوي دي راځي او تیریږي. او د خپلې خودداری خبره کوي د خپل سچایۍ خبره کوي د خپلې بهادرۍ او دلیرۍ خبره کوي. او انسان هم هغه انسان دی ګرانو خوږو ښکلو مینهوالو دونکو که موږ وګورو ډېر زموږ ورونه بیګان د ملک نه بهر دي د وطن نه بهر دي د خپل مور پلار یارانو دوستانو نه د کور والو نه جدا دي ژوند کوي. نو دا ازمیښتونه دي دا په ژوند کې تړلي دي او د رزق وسیلې د چا په یو ځای کې د چا په بل ځای کې دي. کوم ځای کې د چا د رزق وسیلې هلته کې الله تعالی هغه رسوي. پته نه لګي زه شته یم او که نشته یم خبر نه یم چې زه شته یم او که نشته یم چې ګیلې کوي زما څوک سادهګان دي. دا په عشق کوم مقام دی نه پوهېږم په خپل حال مې ژړولي رقیبان دي. کله کله په خپل نوم کې هم خطا شم داسې کوړې په ما کړي خپل جانان دي. د ژوند د ازمایښت خبرې کېږي ګرانو خوږو ښکلو مینهوالو څنګه چې ما دې نه مخکې خبره وکړه هغه هم دې سره تړلې خبرې دي چې امتحان او ازمایښت د ژوند سره تړلی دی. اپ ډاون اتار چڑاو خبت خوشحال خفګانی دا زموږ د ژوند سره تړلې ده. سوکالي خوشحالي سوکالي یا خفګانونه ماتمونه غمونه
اغه چا دل پروي خبري چي اغه چي رازي رازي نو زما په کور با سوزان ول شي سوزان ول ار شي وي نارسوک هر هغه څوک چې په تمه کړي وي ته راتلو نو په کار دي چې هغه خلک په راتګ کې تلوار وکړي ځکه چې انتظار ډېر ګران د ګرانو حقوق کوي نو واړه دونکو راځي وخلو کال چې موږ سره په لاین